السلام علیکم. زموږ د نننۍ ویډیو د کانټیکټ په باره کې چې د برانډ ډسټریبیوټر سره موږ په کومه طریقه کانټیکټ کولی شو، د هغې خپل فارمټ یې څه دي وغیره. نو موږ که برانډ یې که ډسټریبیوټر دی، موږ ورسره په څلور طریقې سره کانټیکټ کولی شو. فرست طریقه څه شی ده؟ ایمیل. د ایمیل په تھرو ورسره موږ کانټیکټ کولی شو. دویمه د فون په ذریعه باندې چې د هغې فون نمبر موږ پیدا کړو، د هغوی سره په فون باندې رابطه وکړو. دریم نمبر په کوریر په ذریعه سره موږ خپل بزنس کم پروپوزل چې هغه یا زموږ کم ډیمانډ وغیره آفر دی هغه موږ په پیج باندې ولیکو، پرنټ یې کړو، په کوریر ورته ولیکو. دریم چې کوم دی په فیکس په ذریعه باندې ورته موږ لیږلی شو. صحیح ده. ټول نه اول ډسکس کوو ایمیل به څنګه موږ کوو برانډ ته. دا خبره یاد ساتئ، د برانډ لپاره به زموږ فارمټ د ایمیل جدا وي، د ډسټریبیوټر لپاره به جدا وي. صحیح ده. زمونږ د برانډ سره کانټیکټ کولو فارمټ څه شی دی؟ هغه دا دی. په ټاپ باندې به موږ لیکو هیلو مای نیم از، مثال په طور باندې سهیل فرام ناصح LLC. دا کوم ځایونه چې ما ریډ کړل دي، نو دلته به تاسو دلته به خپل نیم لیکئ. صحیح شو. دلته به ورسره د کمپنۍ نیم چې یاره ستاسو کومه کمپنۍ ده په هغې کې امریکا کې، که تاسو چاله سروسز ورکوئ هغه کمپنۍ، یا که خپله کمپنۍ بلډ کړئ هغه. دا خبره یاد ساتئ چې نیم به خپل چینج کوئ نه. مطلب ځینې خلک چې دروغ لیکي، وایي زما نوم ایلیکس دی یا پکې پیټر دی وغیره وغیره. دغه څه فرق نه کوي، ډزنټ میټر. صرف خپل اوریجنل نوم دلته لیکئ. صحیح ده. په دې ځای کې به تاسو څه لیکئ؟ د کم سټیټ کې چې ستاسو دا کمپنۍ لوکیټډ ده، په کم سټیټ کې تاسو د خپله کمپنۍ رجسټرډ کړې ده. زه اوس دلته وایم مای نیم از سهیل فرام Nasih LLC. We are an e-commerce retailer based in New York, based in Texas. We are very interested to partner up with your company for wholesale program. Please let me know the requirement and I will return them as soon as possible. If you don't offer wholesale program, we would like to have your authorized distributor list. I look forward to hearing from you. Thanks. Best regard. ها مطلب څه شو؟ زما نوم دا دی، د دې کمپنۍ نه زه خبرې کوم. موږ ای کامرس ریټیلر یو، په دې سټیټ کې موږ لوکیټډ یو، واقع یو. موږ ډېر زیات انټرسټډ یو چې ستاسو د کمپنۍ سره موږ پارټنرشپ وکړو د هولسیل پروګرام دپاره. نو تاسو مهرباني وکئ ما ته دا ووایئ چې څه څه څیزونه پکار دي تاسو له، څه څه ریکوایرمنټ دي ستاسو چې هغه تاسو سره سینډ کړمه زر تر زره، او موږ سټارټینګ واخلو ستاسو سره. بیا که تاسو هولسیل پروګرام نه افر کوئ، نو موږ له د خپل اتورایز ډسټریبیوټر لیست راکړئ. I look forward to hearing from you. زه مخکې ګورم چې ستاسو نه ما ته څه ریپلای راشي. بیسټ ریګارډ دلته به خپل نیم لیکئ، دلته به خپل پوزیشن لیکئ. صحیح ده. که تاسو سیلز ډایرکټر لیکلی شئ، سیلز مینیجر هم لیکلی شئ، هر څیز لیکلی شئ. دلته ریپرزینټیو هم لیکلی شئ. بیا خپل کمپنۍ ویب سایټ به په دې ځای کې لیکئ، URL به کاپي کړئ، یا که URL نه نو هغه www.nasih.com، یا دلته به فون نمبر او دلته به ایډرس. دلته به لاندې دغه هم لیکلی چې زموږ آفیس منډه ټو فرایډے کھولا وي، د دې ټایم نه دې ټایم پورې، هغه هم پکې هم لیکلی شي. دا اصل کې راځي په سیګنیچر کې، تاسو به سیګنیچر کریټ کوئ هلته. صحیح ده. زه به جسټ سمپل به زه دا ایمیل به زه کاپي کړم او ویې به سمه زه دغه ته کوم ځای نه چې اوس زه کانټیکټ کوم، ستاسو به پروفیشنل ایمیل در سره وي. پروفیشنل ایمیل مطلب لکه info@suhail.com، info@nasih.com، په دې طریقه به ستاسو میل وي. صحیح شو. دا خو زه ستاسو ته د پوهې دپاره زه د جیمیل نه دغه کوم. دلته به څه وکړم، د هغه کمپنۍ چا سره چې زه کانټیکټ کوم د هغو ایمیل به زه دغه کوم، دلته ولیکم. مثال په طور XYZ8، یا دلته به زه ولیکم info@xyz.com. دا ایمیل شو. دلته به سبجیکټ ولیکم، په سبجیکټ کې به همیشه لیکئ زیاتر اوپن ان
wholesale account. صحیح شو. دلته به ایمیل زه څه کوم کاپي به کوم او دلته چې دی دا برابر کړئ. صحیح شو. دلته پکې دا ډاټس راغلي دي نو تاسو پکې دا چېرته دا رانولئ ښه دا خو هسې بولټس راغلي دي په دې پریزنټیشن کې ورسره سلایډس کې نور دا پکې نشته دی ښه دا کوم دا ډاټس چې راغلي دي که نه دا بولټس ډاټس دا به ترې تاسو لرې کوئ صحیح ده نو دا اوس راغی دلته ماته دا دغه ښایي وایي دا پکې مسټیک دی دا به درته ټیک کړه تاسو ته ما ویلي وو چې ګرامرلی یو ایکسټنشن دی هغه به ورسره ډاونلوډ کړئ نو تاسو ته هغه دغه ښایي ستاسو د ګرامر مسټیک تاسو ته ښایي په دې ځای کې نه به ورته زه څه کومه دا به ورته سینډ کوم دغه طریقه ده د برانډ سره کانټیکټ کول دویم چې کوم دی د ډسټریبیوټر سره د کانټیکټ کولو څه طریقه ده هغه دا ده مای نیم دا یې فارمیټ دی مای نیم دلته به پکې ګوره دا خبره یاد ساتئ هیلو ډیر میر دا شیونه به پکې نه لیکئ صحیح ده یا هیلو سر دا به پکې نه لیکئ ډایرکټ په نیم باندې یا جسټ هیلو My name is Sohail with Nasih LLC. We are an e-commerce retailer based in New York. We are very interested to carry your product and open a wholesale trade retailer account. لکه مطلب زما سهیل نوم دی د ناسې کمپنۍ نه خبرې کوم موږ e-commerce retailer یو په نیویارک کې موږ لوکیشن دی موږ سم انټرسټډ یو ډېر زیات چې ستاسو پروډکټ موږ خرڅ کړو او ستاسو سره هولسیل اکاونټ یا ټریډ یا ریټیلر اکاونټ کولاو کو نو پلیز تاسو مهرباني وکړئ موږ ته هغه ریکوایرمنټ او کوالیفیکیشن تاسو وایئ په کوم په بیس باندې چې موږ ستاسو سره هولسیل اکاونټ اوپن کولی شو زه به دا تاسو ته زر ته زر بیا واپس کوم looking forward to hearing from you مطلب زه ستا نه د ریپلای توقع ساتم او تا ته ګورم چې ما ته به ریپلای وکړې دا د ډسټریبیوټر سره د کانټیکټ کولو فارمیټ دی سمپل به دا کافي کوي واپس په لاړ شي هلته او دلته د ده په ځای پکې دغه ولیکئ پیسټ کړئ ټیک شو واپس راځو زموږ سره د هغه ډسټریبیوټر سره کم ډسټریبیوټر چې موږ له کم د ډسټریبیوټر چې موږ ته د برانډ له طرف نه میلاو شوي مطلب موږ د یو برانډ سره کانټیکټ وکړو موږ وختي دلته به راوویل که نه چې یاره if you don't offer wholesale program you would like to have your authorized distributor list لکه دې برانډ ته موږ ویل که تاسو هولسیل پروګرام نه افر کوئ نو تاسو موږ له د خپل اتورایز ډسټریبیوټر لیست راکړئ د هغه ډسټریبیوټر سره چې بیا موږ کانټیکټ کوو هغه به په دې طریقه باندې کوو هغې لپاره به دا فارمیټ وي زموږ Hello, my name is Sohail with Nasih LLC. We have been referred by XYZ brand that you are an authorized distributor of their products. And we are very excited to open a wholesale account with your company and get started as soon as possible. صحیح شو Please let me know the requirement and I will return them as soon as possible. دلته ورته ما وویل چې یاره زما نوم دا دی د دې کمپنۍ نه خبرې کوم او مانګه تاسو ته دې برانډ ریفر کړي یو چې یاره دا زما اتورایز ډسټریبیوټر دی د ده سره زما پروډکټ شته دی تاسو د هغې سره کانټیکټ وکړئ او هولسیل اکاونټ ورسره اوپن کړئ تاسو موږ ته مهرباني وکړئ هغه ریکوایرمنټ وښایئ موږ به تاسو ته زر ته زر هغه واپس کړو ټیک شو هسې نه تاسو دا فارمیټ د دغه ډسټریبیوټر لپاره هم یوز کوئ کوم چې موږ سره برانډ لپاره دغه شوي دي تاسو په دې کې بیسټ الفاظ ورډینګ هم کولی شئ چې ستاسو انګلیش سټرانګ وي کله دا خو ما تاسو ته هسې یوه آیډیا درکړه نور تاسو دا فارمیټ په خپله هم تیارولی شئ د دې نه په ښه طریقه تیارولی شئ چې تاسو ته یوه آیډیا میلاو شوه سمپل دا به اوس د هغه ډسټریبیوټر سره ته کانټیکټ کوې د کوم ډسټریبیوټر چې تا ته برانډ نه میلاو شوي دي برانډ تا ته لیست درکړی دا به د دې ځای نه کاپي کړې دا فارمیټ هلته به یې ویسې دلته یې څه کړه دلته یې پیسټ کړئ ها دلته به یوه خبره یاد ساتئ دلته به موږ هغه ډسټریبیوټر ایمیل ور واچو دویمه موږ به ورسره دلته سی باندې به کلیک واخلو نو بیا به ورسره د برانډ ایمیل به ورسره هم موږ څه کړو منشن کړو sales@xyz.com دا د دې لپاره چې برانډ ته میا را پته ولګي چې او زمونږ
د کس سره د ډیسټریبیوټر سره د کانټیکټ کړی ما چې ولا کم لیست ورکړو. بل د ډیسټریبیوټر ته پته ولګي چې بالکل ځکه چې ډیسټریبیوټر ته هم دا ښکاري چې دی سی سی کړی دی، مطلب دا برانډ پکې منشن کړی دی، دا ایمیل برانډ تم ځي او د ډیسټریبیوټر تم ځي، دواړو ته ښکاري چې یاره دا پکې د دواړو ایمیل منشن کړی دی. نو ډیسټریبیوټر ته پته ولګي چې د دروغ ونه ویل، د بالکل دا برانډ سره کانټیکټ کړی دی او ځکه پکې هغه سی سی کړی هم دی. نو دا یو ښه طریقه ده چې موږ پکې دلته سی سی کې د برانډ ایمیل موږ ور واچو. صحیح شو. بله طریقه زموږ سره د څه شي ده، د فون ده په فون په طریقه سره موږ کانټیکټ کولی شو. نو هغه موږ څه کوو، موږ جست سمپل دا فارمیټ چې دی دا فارمیټ به ورته موږ وایو. خو تاسو ته ما ویلو چې ګوټه کو به نه، هسې نه هغه موږ ته وایي چې تاسو په کوم ځای کې واقع یئ او تاسو ورته وایئ چې په انسر کې ورته وایئ چې مای نیم از سهیل. هغه تا ته وایي چې تاسو کمپني به کوم ځای کې واقع ده او ته ورته وایې چې یاره زه خو ریټیلر یو موږ. نو دا چل به نه کوئ. صحیح ده چې تاسو کم از کم په دې باندې پوهیږئ چې د زمانه دا تپوس وکړو. صحیح شو. نو دا فارمیټ به ورته موږ وایو، د دې نه ښه الفاظو کې هم تاسو هغه خبرې کولی شئ. فارمیټ څه دی، جست سمپل چې کله ورته کال وکړئ هغه به وایي چې هغه به اول تاسو ته آپشن ملټیپل درکوي که نه، د سیل دپاره دا بټن وایي دا او دا او دا تاسو به کنیکټ کړي. نو هغه به سمپل دا وایي چې دا زه ستاسو څه هیلپ وکړم، تاسو به ورته وایئ چې مای نیم از سهیل with Nasih LC, how are you doing؟ دا به ورته ووایي. هغه به وایي چې fine thanks how are you، تاسو به ورته څه وایئ چې good thanks for asking. بیا به د هغې نه بعد څه وایي چې we are an e-commerce retailer based in New York. ټیک شو. Based in New York and we are very interested to carry your product, or داسې هم ویلی شي we are very interested to partner up with your company for wholesale program، or داسې ورته هم ویلی شي چې please let me know do you offer wholesale program، we are very interested to partner up our wholesale program and get started with your company. هغه به درته بیا وایي چې موږ هولسیل پروګرام افر کوو که نه افر کوو، که افر کوو د هغې لپاره ریکوایرمنټس څه دي. خو د ټول نه بیسټ طریقه څه ده چې تاسو ورسره په فون باندې رابطه وکړئ. صحیح شو. بل زموږ سره دی کوریر. نو په کوریر کې موږ سمپل دا دغه هم ولیکو، دا فارمیټ ولیکو. صحیح شو. خو دې کې موږ بیا چینجز وغیره راولو. په دې کې اوس خپل بزنس پروپوزل هم موږ لیکلی شو چې موږ دا آفر تاسو ته درکولی شو، موږ دا ویلیو ستاسو په کمپنۍ کې اډ کولی شو. صحیح شو. دې نه علاوه فیکس باندې هم موږ چې د خپل فارمیټ ولیکو او بیا یې هغو سره فیکس یې کو. دا فیکس نمبر وي، په امریکا کې فیکس هم چلیږي. نو دا هم ډېره یوه بهترینه طریقه ده. د فیکس کوریر ده. کوریر ده خو څوک دومره نه استعمالوي، خو ریزلټ یې ګوره ډېر ښه دی. فیکس ته هم ښایسته طریقه ده، خو د ټولو نه زیاته ریکمنډډ چې ده نو هغه په فون باندې چې خبرې وکړي په فون کې اپروول ډېر زر میلاویږي. بیا د برانډ وي که ډسټریبیوټر وي نو ریکمنډډ د ټول نه فون ده. ټیک شو. انشاءالله په بله ویډیو کې شیټ به څنګه سکین کوو، د هغې نه پراډکټ څنګه راوباسو، دغه به موږ ډسکس کوو.